Farfalla Sarşare! Mahmut Han! Mahmut Han! Mevlana Fazıl Rahman Saf! Farfalla Sarşare! Mahmut Han! Mahmut Han! Mevlana Fazıl Rahman Saf! Farfalla Sarşare! Mahmut Han! Mahmut Han! Mevlana Fazıl Rahman Saf! Bismillahirrahmanirrahim. د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غریالۍ خاورې د جنوبي پښتونخوا د مرکزي ښار کوټې په دې ګراوند کې راغونډ شوو د لر او بر افغان ډېرو شاغلو شازلمیو د جنت علما اسلام او پښتونخوا ملي پارټۍ همتګرو ملګرو تر ټولو دمخه زه د ځان له طرفه د خپلې پارټۍ له طرفه د خپلې پارټۍ د هر ملګري له طرفه د هر خیرخوا له طرفه د ګران ورور ملګري د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې دوی د خپل ټولو مصروفیاتو باوجود دې دغه ته راغلل نن دلته په دې جلسه کې د الله پاک په ګواهۍ د دې ټول پښتون ولس په ناسته مولانا فضل الرحمن صاحب پښتونخوا ملي پارټۍ چې تا ته کوم لاس بل کړی دی د خیر لپاره د ازادۍ لپاره د وطن څخه د لوږو سپرو ورکولو لپاره او د جابرانو سره د مجادلې مبارزې لپاره دا خدای پر موږ ګواه دی دا ولس پر موږ ګواه دی زموږ د خوا به دا مرګري تر مرګي الله پاک دې د بد نظره ساتي الله پاک دې د بد نظره ساتي ته یې هم ورونو څه سپرنیمې سپرنی دود کوي پر خلکو دا پر خلکو دا ناسته ډېره بوج ده دا ناسته د جمعیت علما اسلام د پښتونخوا ملي پارټۍ نزدېکت دا پر هغو قوتونو ډېره بوج ده چې یو پښتانه وطن ته یې او افغان وطن ته یې غارې جوړې کړي دي ارادې ورته جوړې کړي دي زه وخت نه قضا کوم زه د مولانا صاحب فضل الرحمن د تقریر خوند نه خرابوم عثمان ډېر په دغه وغږېدی نواب صاحب مصطفی خان غټې غټې نکتې چې ما ته د یو پښتون کارکون په حیثیت په ذهن کې دي تاسو مخ ته ږدم د مولانا فضل الرحمن مخ کې ږدم بیا به پر جرګه کېږو علاج به یې راباس عزیزانو زه دا خواست کوم موږ اوس دلته نارې وهو نارا تکبیر الله اکبر دا ډېره ښه خبره خو زه خواست کوم د جمعیت علما اسلام کارکنانو سه د پښتونخوا ملي پارټۍ کارکنانو سه چې موږ به په صحیح معنا خپل بچیان خپل ځانونه داسې جوړوو چې واقعي هم موږ د الله د زور ماتې وه هېڅ زور به نه منو هېڅ زور به نه منو نارې خو څه خوند کوي الله اکبر ډېره ښه ده لیکن دا د پکار دا دی چې موږ د خپل خدای سره واده وکړو د خپل ځان سره واده وکړو فضل الرحمن صاحب زموږ د پارټۍ د رهبرانو سره واده وکړو چې انشاءالله الرحمن د پښتونخوا وطن دا بچي به په دې دنیا کې یو طاقت مني یو قوت به مني هغه الله پاک په اخلاص به وایي چې الله اکبر او هسې مجزانو د ښاغلي سړي سر د ښاغلي مسلمان سر د ښاغلي افغان سر باید چې پر دوه ځای ټیټ وي یو چې دی یو الله پاک د پر عبادت ولاړ وي او بل چې دی د مست پر تخته پروت وي
بل دے کے سر ٹھیک سو بلا دے مات سی لوگ دے کام سی لمبوٹا دے کھال دار سے مرد اخفل کام جوڑو مولانا سیف الرحمن سدنا کول کو خر خبر ہی کی مولانا صاحب رضامان چی وویل چی خان شہید و فلانی محترم مولانا صاحب تو وویل چی دے خدای دے شریعت پر مخ کی زنی مولان دا چاوریانی دا ظالمان ولان زتا تا پرسو درکو مولانا صاحب دے پشتانے حقوق دنے واری سو دخلے پر گوزو دے پشتانے حقوق دے دنا وطن نامونی ونے سر عباسینا دے دفر نیامتونو د دواغ جوړول په دې کې موږ د چا سره نه بندېږو مولانا صاحب هغه شریعت د قرآني هغه شریعت چې محمد صلی الله علیه وسلم غوښت چې په هغه کې به هر ښځې ته حق کي هر مظلوم ته به حق کي هر وخت یې راوایې هر وخت یې راولالې دا د پښتانه حقوق او شریعت و یوه کاسه ته واچو په هر چا چې هغه ښځې وایرژه کاک جن جوڑا ہے زمر کپول دی کھے جن جوڑا ہے زمر کپول دی گوڑے جن جوڑا ہے زمر کپول دی بیشن جن جوڑا ہے زمر کپول دی روغانی جن جوڑا ہے زمر کپول دی دا زمر وطن دلتا نوش پلواک اختیار نظام شرعی قرآنی مرتے سے روا دا ہر وقت سوک رہا ہو پر دی بند نستا نمر بچا سر بندیر اوش بلا سر اور کڑی بی یو دبر کمی بی یو بلتا بگتا کو یو بلتا بزدکر کو یو بل ته مشرونه کوو یوه خبره زه بیرېدلی یم زه بیرېدلی یم زما دا شک دی چې خلک مانا جهان هم او دلته د مشر اوسېدونکي قومونه چې دي پنجابی ورور سندی ورور سرایکی ورور بلوچ ورور زموږ غمونو ته په هغه نظر نه ګوري څلوېښت کاله کېږي چ آدم علیہ السلام علا جوړ کړی دی چې آدم علیہ السلام خدای تخلیق کړی دی بیا انسان جګړه زده کړې ده جنگ زده کړی دی دوغونه لوی د دوزخي وسلو جنگ څلوېښت کاله یو چم بم نه دی استعمال شوی نور د دنیا هر بم استعمال شو دومره کشنی افغان څلوېښت کاله جنگ او زموږ په دې د وینو په لامبو کې په دې کې د جهان هر چا برخه واخیسته عیسائی یہودی خدای منون کی خدای نہ منون کی مسلمان ہر چا ہر ملت سوائے نہ کتب شمالی سکیمو سوائے کسور سوائے دا سکیمو ما سوا پا افغان وطن کی ہر چا زمرش پا وینو لا سردی نن ہم اقوام متحدہ نن ہم دا اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل پرنگائی انگریز چین امریکان او روس دا ګردو په دې وطن کې وینې توی کړې دي دې ګردو موږ ته وسلې را کړې دي اوس یې هم را کوي دا ټول موږ ته وسلې را کوي موږ سره وژني ورور زموږ د نسل کشوي زموږ د بیې ختلو زموږ د کام د بربادۍ ارادې دي په جهان کې وجه یې دا ده چې افغان وطن لامونې ولې سره باسېنه بیا دلته چېرې چې خیبر پښتونخوا ده زمر قبائلی علاقہ دا دا دنیا جہان دا نعمتونو دا کدا پس شورہ رحمان کی کہ رب العالمین کم نعمتونو پیدا کری دی اغز ما اوستا پا دے وطن کی سا وزیت خلق و ارادہ کرے دا او ارادہ دا کرے دا چی دا کام سر وجن گوا دا کام پا بدی سر اختا کا پر دے بس کابل سی والا کستا فلارا سبر کابل سی اچھا سمانے نریزی کب دنیا را سر جوڑا ہوئی مجھ خاص کہو میرے بھائی نرے ہو ہوئی زائے نرے ہو کب دنیا را سر جوڑا ہوئی جزا انو مجھ پشتانا مجھ پشتر خامل ہے ان پاشای مجھ جمعیت علماء اسلام مجھ دنیا کے کفر مجھ را کئی کے اسلام را کئی مجھ خیرات خوارا نہیں ہو مجھ چاہ خیرات نہ غارو کسوک زکاة را کئی مجھ چاہ زکاة نہ غارو جانتا دیوار کی مر تش دا وایو چې الله پاک زموږ په خاوره کې کم نعمتونه پیدا کړی دي او د کوم چې مولانا فضل الرحمن صاحب وویل دا غیزه ساتلې د پاره
چې په زرګونو کلونو زموږ پلار او نیکه کومې قربانۍ کړې دي. موږ تش پر خپل وطن باندې د خپل ولس اختیار غواړو، د قرآن په لویه غواړو، اقوام متحده د قانون لاندې غواړو. پنجابۍ د پنجابي وطن د خدای سره درکړي د ده مبارک شي. د سندي وطن، سندي وطن د خدای جنت الفردوس کې سندي ته مبارک. د بلوڅ وطن د خدای د جواهرو ډک کې بلوڅ ته مبارک. د سراکي وطن ته د خدای پاک د بله ځای نعمتونه ورکړي ده ته مبارک. لیکن چې زما په وطن کې دي، الله پاک راکړي دي، زما پلار نیکه 15,000 کاله پر دې سرونه شندلي دي، د دې مالک د خدای قرآن په رڼا کې هم زما کام دی، زما ولس دی. ورونو، دلته په خیبر پښتونخوا کې، په وزیرستان کې دا مړي وسو، دا بده وسوه، په زرګونو انسانان مړي دي، په زرګونو. هلکه چچن چا پېژندل، ازبک چا پېژندل، تاجک چا پېژندل، تا راوستل، تا راوستل. ما ته دې وویل زه جهاد کوم په افغانستان کې، تا راوستل، ودې ساتل، بیا دې پر ما رانبار کړ، زه دې په بې عزته کړم. اوس هغه پښتون دهشتګر چې زه په افغانستان کې خپل ورور وژنم، ته وا ته داسې یې لکه د خلفای راشده پلانۍ او صحابي، او چې دلته حق غواړم، ته وا ته دهشتګر دي. زه دهشتګر نه یم، زه خدای منم، رسول منم، د خدای خیری کتاب منم، او پر دې دنیا کې د هر انسان سره وروري غواړم. لیکن خپل وطن، د خپل وطن پر نعمتو باندې د خپل بچیانو حق غواړم. جزانو موږ په کار ده، دا خبره زه د ملګرو بې اجازته کوم، د فضل الرحمن صاحب بې اجازته یې کوم. موږ په کار ده چې امریکې ته هم ووایو، چین ته هم ووایو، روس ته هم ووایو، جاپان ته هم ووایو چې زما د وطن نعمتونه چې خدای پاک را کړي دي، که پټرول دي، که ګیس دي، که خزانې دي، که سره زر دي، که سپین زر دي، دا به د دې غلا حکومت په مایدو دلته به نه راځي. که راغلی په خدای خو به ته کړنګا واورې د کانو، دلته به داسې نه راځي. د دې مالک، د دې مالک دا ولس دی، د دې نعمتونو مالک دا مولانا فضل الرحمن دی، او دغه سپین ږیري دي. که چا سره زر په کار دي، راشي د دې کام سره معاهده وکړي. که چا پټرول په کار دي د خټکو، د دې کام سره معاهده وکړي. که چا د سوات زمرد په کار دي، د دې کام سره به معاهدې کوي. د دا غلو سره به نه کوي. دا غله نه زموږ نمایندګان دي، نه یې موږ پرېږدو. او چې مولانا فضل الرحمن او تاسې پرې سره وکړي، مولوي صاحب غټه خبره بد کار دی، ناروا کار دی. زه په ایمان، زه په ایمان ما مولانا صاحب، تا امر وکړه ملګري، دا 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 شناسه، تا امر وکړي. دا د جان صاحب حکومت که دغه لغړیانو په یوه میاشت کې د بېخه نه وویو، زه سیاست پرېږدم، زه سیاست پرېږدم. دا څه بلاوې دي؟ دا خواران د کومې خوا دي؟ بیا جزانو موږ لیونۍ نه یو. مولانا فضل الرحمن صاحب د ازادۍ مارچ شروع کړی. څه وایي مولانا فضل الرحمن صاحب؟ مولانا صاحب فضل الرحمن دا وایي چې دلته یو آئین دی، په آئین کې د هر ادارې چوکاټ معلوم دی، د پوځ چوکاټ معلوم دی، د عدلیې چوکاټ معلوم دی، د پرس چوکاټ معلوم دی، د سیاسیانو چوکاټ معلوم دی. په دې آئین کې لیکلي دي چې انتخابات به کېږي، د ولس د انتخاباتو په نتیجه کې پارلیمنټ دا به د طاقت سرچینه وي، دا به دا ګردې ادارې به تر دې لاندې. دلته زموږ خلک اوس نومې اخې بدي کوي، خلک وژني. زه آیسا یم، زه ایما یم، ته آیسا یې، ته ایما یې، زنده باد. خدای دې تا ته دومره طاقت درکړي چې ته در سی آی ای زورور شې، خدای دې دومره طاقت درکړي چې ته د اسرائیل د ایجنسی در موساد زورور شې، خدای دې دومره طاقت درکړي. لیکن په سیاست به کار نه لري، دا ستا کار نه دی، دا رباب ته نه شي وویلی، دا رباب ستا کار نه دی. ګزاره کوه، وای کرپشن دی، کوی کرپشن دی، در دې لوی کرپشن چیرې دی؟ په پیسو پاکستانۍ رانیول، په پیسو پاکستانۍ رانیول، د هغه وفاداران رانیول، هغه اخیستل، بیا هغه د مرکزي اسمبلۍ ممبر جوړول، بیا د هغه سره وزیر اعظم جوړول، دا کرپشن نه دی، نور څه شی دی؟ دلته دا نه شي چلېدای چې کم سړی خرڅېږي هغه وفادار دی.
چې کم سړی وفاداری بدلوي هغه وفادار دی او چې کم سړی وایي که تاسو د خدای وېرېږم د خپل ولسه شرمېږم زه نه خرڅېږم دا غدار دی دا نه چلېږي دا اوس تا کم شی روان کړی دی چې آی ایس آی ایم آی انټلیجنټ ایجنسیانی دا د دې سره به یې د دې تر لاس لاندې به یې به پاکستان چلېږي او زویمړی چی چې خورې خوري د خارو ډک سوویت یونین میں یہ تجربہ بری طرح ناکام ہوا سوویت یونین میں کوئی بھی آدمی کے جی بی کی چینل سے گزرے بغیر نہ وزیر اعظم بن سکتا تھا نہ صدر بن سکتا تھا نہ آرمی چیف بن سکتا تھا نہ فلانا بن سکتا تھا سوویت یونین میں یہ تجربہ کہ جاسوسی اداروں کی مرضی سے حکومتیں بنیں گی یہ مضبوط ہوں گی پھر پیچھے سے کمیونسٹ پارٹی اس کا دفاع کرے گی یہ تجربہ سوویت یونین میں بری طرح ناکام ہوا سوویت یونین کے آرسنلز میں یعنی اسلحہ خانوں میں آج بھی اتنے ایٹم بم اتنے ہائیڈروجن بم ہیں کہ اس دنیا کو دو دفعہ تباہ کر دیں ان تمام بموں کے باوجود سوویت یونین کی لیڈرشپ اس کو دیکھتی رہی اور سوویت یونین سے کم از کم 16 ملک آزاد ہوئے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں بالکل مولانا صاحب نے ٹھیک کہا جو جرنیل جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی آئین کو مانتا ہے اس کو مولانا صاحب پہلا سلوٹ کرے گا میں دوسرا سلوٹ کروں گا جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی جرنیل ہے کرنیل ہے آئی ایس آئی ہے ایم آئی ہے جو آئین کو مانے گا یعنی آئین میں لکھا ہوا نہیں ہے پاکستان کے اکابرین کا لکھا ہوا ہے جو آئین کو مانے گا اس کو ہم سلوٹ کریں گے کہا جاتا ہے یہ ملین مارچ والے یہ خارجی ایجنٹ ہے بابا خارجی ایجنٹ یہاں تو سب سے بڑا سوداگر انگریز آیا تھا جو ہمیں بہت کچھ دے سکتا تھا جسے ہم بہت کچھ لے سکتے تھے ہم اس مدر وطن کو بیچنے والے نہیں ہم اس کے دفاع والے لوگ ہیں ہم اس کو دفاع کرنے والے لوگ ہیں آزادی مارچ اس لیے چلا ہے ہم بالکل مولانا نے ٹھیک کہا پاکستان ہمارا ملک ہے یہ ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے اس میں پشتون بلوچ سندھی سرائکی اور بلوچ اپنے اپنے پنجابی اپنے اپنے علاقوں پہ آباد ہیں آئین میں لکھا ہے کہ منتخب پارلیمنٹ ہوگی کوئی مداخلت نہیں ہوگی الیکشن میں یہ میرا دوست ہے جان صاحب یہ نماز بھی پڑھتا ہے شریف آدمی ہے نماز بھی پڑھتا ہے روزے بھی رکھتا ہے اس کی داڑھی بھی ہے اس کو جا کے کوئی شریف آدمی قسم دے دے کہ کا قسم یہ تیرے حکومت زر اور زور کے زور پہ آئی ہے زر اور زور کے زور پہ آئی ہے یا واقعی نمائندہ حکومت ہے وہ ہنسے گئے یار میری جان چھوڑ کسی جرنیل سے پوچھو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے خبر ادارا جزان ہوں یہ پاکستان دی پاکستان کی وطن دی جہانی طور دا پشتان دا نسل کشی دا افغان دا نسل کشی پروگراموں نے روان دی مجھ مطالبہ کہو دا اقوام متحدہ سا قرآن کریم کی تصور علماء تو قرآن کریم کے علاوہ پوائی کہ دا مسلمانان دوی ڈلی پا جنگ سر اختت وی تاسی باش ہو کئی ورسی او بیا غوزو تک شیر دی بیا کہ در معلوم اسوا چی دا گرم دی او دا نبی گرم گرم سر جگڑا و پی فقتلو در لاسی و نسی او بیا پیسالا پا دا غورو کی سلویش کالا کیجی پا افغانستان کی جنگ دی اسلام زمز باش نکی امریکای نکی یہ کنڈیشن دے نکی او کم متحدہ نکی نو عزیزانو مر بدی سے نظر ساتو او دا وعدہ بکو چھ دخپل وطن دخپل وطن دا نعمتونو دخپل وطن دا ولس دخپل بچانو دا عزت دا فاربا چھ سو قربانی فکاری اغا بکو وقت المانده بی خلق دلو غرزی را غرزی بس منظور میں خدای قبول کا اللہ دی خیر دل پیش کی شر اللہ درے نارے دا توم دا وراتی ورور عزیزانو نعرہ تکبیر لطف زور مرا نعرہ تکبیر پشتونخوا مولانا فضل الرحمن آزادی مارچ
او نمنو نمنو بعد هناك ومت نمن مرباني جو مرباني جيرمي مرباني مرباني شل مرباني أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كلمة وخر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ده پشتونخوا وطن ده ديري غيرتي وغريالي خاوري ده جنوبي پشتونخوا ده مركزي شهر كوتي پدې ګراوند کې راغون شو د لارو برابران ګیرو شاغلو شازلمیو د دې نه ما اسلام او پښتونخوا ملي هم پاتې همتګرو ملګرو تر ټولو د مخه زه د ځان له طرفه د خپلې پاتۍ له طرفه د خپلې پارټۍ د هر ملګري له طرفه د هر خیرخوا له طرفه د ګران ورور ملګري د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې دوی د خپل ټولو مصروفیاتو باوجود دې دغه ته راغلل نن دلته په دې جلسه کې د الله پاک په ګواهۍ د دې ټول پښتون ولس په ناسته مولانا فضل الرحمن صاحب پښتونخوا ملي هم پاکۍ چې تا ته کوم لاس بل کړی دی د خیر لپاره د ازادۍ لپاره د وطن ته د لوږو سپرو ورکولو لپاره او د جابرانو سره د مجادلې مبارزې لپاره دا خدای پر موږ ګواه دی دا ولس پر موږ ګواه دی زموږ د خوا به دا مرګري تر مرګي الله پاک دې د بد نظره ساتي الله پاک دې د بد نظره ساتي ته یې هم وروڼو څه سپله نیمه سپله دود کوي پر خلکو دا ناسته ډېره بوج ده دا ناسته د جمعیت علما اسلام د پښتونخوا ملي هم پاکۍ نزدېکت دا پر هغو قوتونو ډېره بوج ده چې یو پښتانه وطن ته و افغان وطن ته غارې جوړې کړي دي ارادې ورته جوړې کړي دي زه وخت نه قضا کوم زه د مولانا صاحب فضل الرحمن د تقریر خوند نه خرابوم عثمان ډېر په دغه وغږېدی نواب صاحب مصطفی خان غټې غټې نکتې چې ما ته د یو پښتون کارکون په حیثیت په ذهن کې دي ستاسو مخ ته ږدم د مولانا فضل الرحمن مخ کې ږدم بیا به پر جرګه کېږو علاج به یې راباس عزیزانو زه راخواست کوم موږ به اوس دلته نارې وهو نعره تکبیر الله اکبر دا ډېره ښه خبره خو زه خواست کوم د جمعیت علما اسلام کارکنانو سه د پښتونخوا ملي هم پارټۍ کارکنانو سه چې موږ به په صحیح معنا خپل بچیان خپل ځانونه داسې جوړوو چې واقعي هم موږ د الله د زور ما سوا هیڅ زور به نه منو هیڅ زور به نه منو نارې خو څه خوند کوي الله اکبر ډېره ښه ده لیکن دا د پکار دا دی چې موږ د خپل خدای سره واده وکړو د خپل ځان سره واده وکړو فضل الرحمن صاحب زموږ د پارټۍ د رهبرانو سره واده وکړو چې انشاءالله الرحمن د پښتونخوا وطن دا بچي به په دې دنیا کې یو طاقت مني یو قوت به مني هغه الله پاک په اخلاص به وایي چې الله اکبر او هسې مجزانو د ښاغلي سړي سر د ښاغلي مسلمان سر د ښاغلي افغان سر باید چې پر دوه ځای ټیټ وي یو چې دی یو الله پاک د پر عبادت ولاړ وي او بل چې دی د بس پر تخته پروت وي بل دی چې سر ټیټ شو ملا دې ماته شي لورې دې خارم شي لمبوټه دې خارم
دغه موږ د خپل کام جوړو مولا سیف الرحمن ته دا کول کو خلک خبرې کوي مولا صاحب لکه امامه چې وویل چې خان شهید و فلانی محترم مولانا صاحب ته وویل چې د خدای د شریعت په مخ کې زه نه یم ولاړ دا چاوړیانې دا ظالمان ولاړ دي زه تا ته پښتو درکوم مولانا صاحب د پښتانه حقوق دغه واورئ څه دغه په غوږو د پښتانه حقوق د ده نه وطن نامون یوه نه تر اباسینه د ده پر نعمتونو د ده واغ جوړول په دې کې موږ د چا سره نه بندېږو مولانا صاحب هغه شریعت د قرآني هغه شریعت چې محمد صلی الله علیه وسلم غوښت چې په هغه کې به هر ښځې ستا حق کي هر مظلوم ته به حق کي هر وخت یې راوایې هر وخت یې راولالې دا د پښتانه حقوق او شریعت و یوه کاسه ته واچو په هر چا چې هغه ښه وایرزه کاک دین جوړی زموږ قبول دی ښکې دین جوړی زموږ قبول ده ډوډۍ دین جوړی زموږ قبول ده بېشمه دین جوړی زموږ قبول ده روحاني دین جوړی زموږ قبول ده دا زموږ وطن دلته زموږ خپلواک اختیار نظام شرعي قرآني موږ ته سره وعده هر وخت یې څوک راوړي پر دې بنده نه شته نه موږ د چا سره بندېږو اوس به لاسه ورکړی وي یو د بل کمۍ به یو بل ته به ګوته کوو یو بل ته به زده کړه کوو یو بل ته به ښوونه کوو یوه خبره زه بېرېدلی یم زه بېرېدلی یم زما دا شک دی چې خلک مانا جهان هم او دلته د مشر اوسېدونکي قومونه چې دي پنجابی ورور سندی ورور سرایکی ورور بلوچ ورور زموږ و غمونو ته په هغه نظر نه ګوري څلوېښت کاله کېږي چې آدم علیه السلام الله جوړ کړی دی چې آدم علیه السلام خدای تخلیق کړی دی بیا انسان جګړه زده کړې ده جنګ یې زده کړی دی دومره لوی د دوزخي وسلو جنګ څلوېښت کاله یو چمبم نه دی استعمال شوی نور د دنیا هر بم استعمال شو دومره کوچنی افغان څلوېښت کاله جنګ او زموږ په دې د وینو په لامبو کې په دې کې د جهان هر چا برخه واخیسته عیسائی یهودی خدای منونکي خدای نه منونکي مسلمان هر چا هر ملت سوای له کتب شمالی سکیمو ورته وایه که څوک وایه د سکیمو ماسیوا په افغان وطن کې هر چا زموږ په وینو لاس سره دي نن هم اقوام متحده نن هم د اقوام متحده سکیورټي کونسل پرنګی انګریز چین امریکان او روس دا ګردو په دې وطن کې وینې توی کړي دي دې ګردو موږ ته وسلې را کړي دي اوس یې هم را کوي دا ټول موږ ته وسلې را کوي موږ سره وژني وروره زموږ د نسل کشوي زموږ د بیې ختلو زموږ د کام د بربادۍ ارادې دي په جهان کې وجه یې دا ده چې افغان وطن لامونی ولې سره باسینه بیا دلته چیرې چې خیبر پښتونخوا ده زموږ قبایلي علاقه ده دا د دنیا جهان د نعمتونو ډکه ده په سوره رحمان کې چې رب العالمین کم نعمتونه پیدا کړي دي هغه زما او ستا په دې وطن کې ستا وزې ته خلکو اراده کړې ده او اراده یې دا کړې ده چې دا کام سره وجنګوه دا کام په بدي سره اخته کړه پر دې به ته قابض یې والله که ستا پلاره ته پر قابض یې هڅه اسمانه نړېږي که دنیا را سره جوړوئ موږ خاص کوو مهرباني نارېمه وایي زه یې نارېمه که دنیا را سره جوړوئ دي ځانو موږ پښتانه موږ پښتونخوا ملي یو پاشۍ موږ جمعیت علما اسلام موږ د دنیا کې کفر موږ را کوي کې اسلام را کوي موږ خیرات خواره نه یو موږ د چا خیرات نه غواړو که څوک زکات را کوي موږ د چا زکات نه غواړو ځان ته دې ورکي موږ تش دا وایو چې الله پاک زموږ په خاوره کې کم نعمتونه پیدا کړي دي او لکه اوس چې مولانا فضل الرحمن صاحب وویل د هغې د ساتنې دپاره چې په زرګونو کلونو زموږ پلار و نیکه کومې قربانۍ کړي دي موږ تش پر خپل وطن باندې د خپل ولس اختیار غواړو د قرآن پلوي غواړو
اقوام متحده قانون لاندې غواړو پنجابۍ د پنجابي وطن د خدای سره درکړي د ده مبارک شي د سندي وطن سندي وطن د خدای جنت الفردوس کې سندي ته مبارک د بلوڅ وطن د خدای د جواهرو ډک کړي بلوڅ ته مبارک د سراکي وطن ته د خدای پاک د بله ځای نعمتونه ورکړي ده ته مبارک لیکن چې زما په وطن کې دي الله پاک را کړی دي زما پلار نیکه 15,000 کاله پر دې سرونه شندلي دي د دې مالک د خدای قرآن په رڼا کې هم زما کام دی زما ولس دی ورونو دلته په خیبر پښتونخوا کې په وزیرستان کې دا مړي وسو دا بده وسوه په زرګونو انسانان مړي دي په زرګونو هلکه چچن چا پېژندل ازبک چا پېژندل تاجک چا پېژندل تا راوستل تا راوستل ما ته دې وویل د جهاد کوم په افغانستان کې تا راوستل ودې ساتل بیا دې پر ما رانبار کړ زه دې په بې عزته کړم اوس او پښتون دهشتګر چې زه په افغانستان کې خپل ورور وژنم ته وا ته داسې یې لکه د خلفای راشده پلانۍ صحابي او چې دلته حق غواړم ته وا ته دهشتګر دي زه دهشتګر نه یم زه خدای منم رسول منم د خدای د خیری کتاب منم او پر دې دنیا کې د هر انسان سره وروري غواړم لیکن خپل وطن د خپل وطن پر نعمتو باندې د خپل بچیانو حق غواړم د ځانو موږ په کار ده دا خبره زه د ملګرو بې اجازته کوم د فضل الرحمن صاحب بې اجازته یې کوم موږ په کار ده چې امریکې ته هم ووایو چین ته هم ووایو روس ته هم ووایو جاپان ته هم ووایو چې زما د وطن نعمتونه چې خدای پاک را کړي دي که پټرول دی که ګیس دی که خزانې دي که سره زر دي که سپین زر دي دا به د دې غلا حکومت په مایدو دلته به نه راځي که رالی په خدای خو به ته کړنګا واورې د کانو دلته به داسې نه راځي د دې مالک دا ولس دی د دې نعمتونو مالک دا مولانا فضل الرحمن دی او دغه سپین ږیري دي که چا سره زر په کار دي راشي د دې کانو سره معاهده وکړي کله چا پټرول په کار دی د خټکو د دې کان سره معاهده وکړي کله چا د سوات د مرود په کار دی د دې کان سره به معاهده کوي د دا غلو سره به نه کوي دا غله نه زموږ نمایندګان دي نه یې موږ پرېږدو او چې مولانا فضل الرحمن او تاسې پرې سره وکړي مولوي صاحب غټه خبره بد کار دی ناروا کار دی زه په ایمان وایم مولانا صاحب تا امر وکړه ملګري دا شناسه تا امر وکړي دا د جان صاحب حکومت که دغه لغړیانو په یوه میاشت کې د بېخه نه وویو زه سیاست پرېږدم زه سیاست پرېږدم دا څه بلاوې دي دا خوارانه کومې خوا دي بیا چې ځانو موږ لیوني نه یو مولانا فضل الرحمن صاحب د ازادۍ مارچ شروع کړی څه وایي مولانا فضل الرحمن صاحب مولانا صاحب فضل الرحمن دا وایي چې دلته یو آئین دی په آئین کې د هر ادارې چوکاټ معلوم دی د پوځ چوکاټ معلوم دی د عدلیې چوکاټ معلوم دی د پرس چوکاټ معلوم دی د سیاسیانو چوکاټ معلوم دی په دې آئین کې لیکلي دي چې انتخابات به کېږي د ولس د انتخاباتو په نتیجه کې پارلمنت دا به د طاقت سرچینه وي دا ګردې ادارې به تر دې لاندې دلته زموږ خلک اوس نومې اخې بدي کوي خلق وجنه زه آیسایم زه ایمایم تا آیسایه تا ایمایه زنده با خدای جی تا تا دون طاقت دار کی چی تا در سیایه زوره ورسه خدای جی دون طاقت دار کی چی تا در اسرائیل در ایجنسی در موساد زوره ورسه خدای جی دون طاقت دار کی لیکن پا سیاست بکار نداری دا تا کار ندهی دا رباب تا نسی اولای دا رباب تا کار ندهی گزاره کوا وای کرپشن دهی کای کرپشن در دې لوی کرپشن چیرې دی په پیسو پاکستانۍ رانیول په پیسو پاکستانۍ رانیول د هغه وفاداران رانیول هغه اخیستل بیا هغه د مرکزي اسمبلۍ ممبر جوړول بیا د هغه سره وزیر اعظم جوړول دا کرپشن نه دی نور څه شی دی دلته دا نشي چلېدای چې کوم سړی خرڅېږي هغه وفادار دی چې کوم سړی وفاداري بدلوي هغه وفادار دی او چې کوم سړی وایي که تاسو د خدای وېرېږم د خپل ولس شرمېږم زه نه خرڅېږم دا غدار دی دا نه چلېږي دا اوس تا کوم شی روان کړی دی
چې آی ایس آی ایم آی انټیلیجنس ایجنسیانې دا د دې سره به یې د دې تر لاس لاندې به یې به پاکستان چلیږي او زویمړی څه چې خورې خورې د خاورو ډک سوویت یونین میں یہ تجربہ بری طرح ناکام ہوا. سوویت یونین میں کوئی بھی آدمی کے جی بی کی چینل سے گزرے بغیر نہ وزیر اعظم بن سکتا تھا، نہ صدر بن سکتا تھا، نہ آرمی چیف بن سکتا تھا، نہ فلانا بن سکتا تھا. سوویت یونین میں یہ تجربہ کہ جاسوسی اداروں کی مرضی سے حکومتیں بنیں گی، یہ مضبوط ہوں گی، پھر پیچھے سے کمیونسٹ پارٹی اس کا دفاع کرے گی. یہ تجربہ سوویت یونین میں بری طرح ناکام ہوا. سوویت یونین کے آرسنلز میں یعنی اسلحہ خانوں میں آج بھی اتنے ایٹم بم، اتنے ہائیڈروجن بم ہیں کہ اس دنیا کو دو دفعہ تباہ کر دیں. ان تمام بموں کے باوجود سوویت یونین کی لیڈرشپ اس کو دیکھتی رہی اور سوویت یونین سے کم از کم 16 ملک آزاد ہوئے. ہم ریکویسٹ کرتے ہیں، بالکل مولانا صاحب نے ٹھیک کہا، جو جرنیل جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی آئین کو مانتا ہے اس کو مولانا صاحب پہلا سلوٹ کرے گا، میں دوسرا سلوٹ کروں گا. جو اسٹیبلشمنٹ کا آدمی جرنیل ہے، کرنیل ہے، آئی ایس آئی ہے، ایم آئی ہے، جو آئین کو مانے گا، یعنی آئین میں لکھا ہوا نہیں ہے، پاکستان کے اکابرین کا لکھا ہوا ہے، جو آئین کو مانے گا اس کو ہم سلوٹ کریں گے. کہا جاتا ہے یہ ملین مارچ والے یہ خارجی ایجنٹ ہے. بابا خارجی ایجنٹ، یہاں تو سب سے بڑا سوداگر انگریز آیا تھا جو ہمیں بہت کچھ دے سکتا تھا، جسے ہم بہت کچھ لے سکتے تھے. ہم اس مدر وطن کو بیچنے والے نہیں، ہم اس کے دفاع والے لوگ ہیں. ہم اس کو دفاع کرنے والے لوگ ہیں. آزادی مارچ اس لیے چلا ہے. ہم بالکل مولانا نے ٹھیک کہا، پاکستان ہمارا ملک ہے، یہ ایک رضاکارانہ فیڈریشن ہے. اس میں پشتون، بلوچ، سندھی، سرائکی اور بلوچ اپنے اپنے پنجابی اپنے اپنے علاقوں پہ آباد ہیں. آئین میں لکھا ہے کہ منتخب پارلیمنٹ ہوگی، کوئی مداخلت نہیں ہوگی الیکشن میں. یہ میرا دوست ہے جان صاحب، یہ نماز بھی پڑھتا ہے، شریف آدمی ہے، نماز بھی پڑھتا ہے، روزے بھی رکھتا ہے، اس کی داڑھی بھی ہے. اس کو جا کے کوئی شریف آدمی قسم دے دے کہ کا قسم، یہ تیرے حکومت زر اور زور کے زور پہ آئی ہے، زر اور زور کے زور پہ آئی ہے یا واقعی نمائندہ حکومت ہے. وہ ہنسے گئے، یار میری جان چھوڑ. کسی جرنیل سے پوچھو کہ یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے. خبر ادارا جزان ہوں، یہ پاکستان دی، پاکستان کی وطن دی. جہانی طور دا پشتانہ دا نسل کشی، دا افغان دا نسل کشی پروگراموں نے روان دی. مجھ مطالبہ کہو داخلہ متحدہ سا قرآن کریم کی تصور علماء، تو قرآن کریم کے علاوہ پوائیں کہ دا مسلمانان دوی ڈلی پر جنگ سر اختت ہوئے تا سے باس ہو گئی ورسے اور بیا غرم تک شیر دی بیا کہ در معلوم اسوا کہ دا گرم دی اور دا ندی گرم گرم سر جگڑا ہوتی فقط لو دلا سے وہ نسی اور بیا پیسہ پر دغور ہوتی سلویش کال کیجی پا افغانستان کی جنگ دی. اسلام زمج باش نکی، امریکہ یہ نکی، یونائیٹڈ نیشن یہ نکی، اوکم متحدہ یہ نکی. نو عزیزانو مر بدی سے نظر ساتو او دا وعدہ بکو چی دخپل وطن، دخپل وطن دا نعمتونو، دخپل وطن دا ولس، دخپل بچانو دا عزت دفارا با چی سو قربانی فکاری اغا بکو. وقت دل ماندو بی خلق دلو غرزی را غرزی بس منظور میں خدای قبول کا، اللہ دی خیر دل پیش کی شر اللہ درے نارے دا توم دا عزیزانو راکی رو را جزانو نارے تکبیر لرف زور مرا نعرہ تکبیر پشتونخوا مولانا فضل الرحمن آزادی مارچ او نمنو دادو حلو حکومت نمنو.